نن پلکی مروت کې د رڼا ادبی جرګې د سوري لاندې د ارواښاد افګار بخاري په یاد کې یو تعزیتي غونډه وشوه. د غونډې صدارت د عالمی کانفرنس چیرمین ستر لیکوال شاعر محترم سلیم راز صاحب کولو. مشر میلما ښاغلی محترم ډاکټر عبدالله افدیرو. د نظامت فرایز د رڼا ادبی جرګې سرپرست محترم نادر خان علیل صاحب ادا کول. غونډې ته مجنون مروت د ارواښاد افګار بخاري صاحب ناتیا کلام په ترنم باندې وړاندې کړ. خفگانا یا محمد مصطفی رفگار دے امتی دہجران پورستیوں زینے اوخ کے لا چشمانا یا محمد مصطفی. دا مروت و تنقیدی ادبی جرگے صدر محترم انور خان بیگوخیل صاحب د ارواښاد افګار بخاري په شاعری او د هغه په شخصیت باندې خبرې وکړې. غونډې ته د غرو منج ادبی جرګې صدر وحید مروت، خورشید الله حسان، د دوستار ادبی کاروان ته جوړی نائب صدر خیام بچکنوال، د مروتو تنقیدی ادبی جرګې سرپرست محترم الحاج حاجت میر متاثر صاحب خپل تاثرات بیان کړل. غونډې ته د افګار بخاري صاحب وراره، د پښتو او د اردو ژبې مشهور شاعر محترم راحیل بخاري صاحب د افګار بخاري صاحب شعرونه وړاندې کړل. او کله معراج د عرش، او کله سجده ریس په ځمکه، هر یو انداز یې د عظمت د انبیا نه جدا. سبحان الله. او چې ملائک یې د نالینو تر مقام نه رسی، هغه انسان دی خو انسان دی د دنیا نه جدا. چې ملائک یې د نالینو تر مقام نه رسی، هغه انسان دی خو انسان دی د دنیا نه جدا. د آسمانونو اوسیدونکي کړه دنیا منور، د آسمانونو اوسیدونکي کړه دنیا منور، رڼا تیارو نه او تیارې شوې د رڼا نه جدا. او وایزا زه لسرو لمبو د دوزخ نه یریږم، خفه په دی یم چې بشم د مصطفی نه جدا. وایزا زه لسرو لمبو د دوزخ نه یریږم، خفه په دی یم چې بشم د مصطفی نه جدا. او ته د اویس نظر پیدا کړه چې مدام یې وینې، ته د اویس نظر پیدا کړه چې مدام یې وینې، د خپل اکا سره به یې د خپل اکا نه جدا، د خپل اکا سره به یې د خپل اکا نه جدا. او افګارا خدای مکړه چې زه شم په میدان د حشر د بے کسانو او خوارانو د مولانا. غونډې ته احکر د ښاغلي افګار بخاري صاحب غزل په ترنم باندې وړاندې کړو. هیله لرم چې خوښ مو شي. اوخ کستر گنخ کا رشی دان دی پریوزی زچستا پپخو کی پریوتا مدرون شم تلا یو خواچ در نشی لاندی پریوزی ستا نظر نکرا پریوتم خوشالیم می وکل چی پخشی دیر شو تورف سے دیر شو دیر شو چی دا وقت دا سنسا پیڑی خری افگارا آخر ڈنگ کنار شیلا دی پریوزی راز نغمہ دا محبتیم چی خمار در کما
راز نغمه د محبتیم چی خمار در کما زب قرار یما خو تا تبا قرار در کما راز نغمه د محبتیم چه خمار در کما راز نغمه د محبتیم چه خمار در کما حسن صاحب شعر دا زلم پدر دا محبت کی در لا پٹ در کڑو در د محبت کے در لپٹ در کڑو زلف خوری رازا چی سر پو سر ددار در کما زلف خوری رازا چی سر پو سر ددار در کما زبی قرار یما خوتا تبا قرار در کما راز نغمه د محبتیم چی خمار در کما مانم چی خر دا محبت دا ارادو یا مزو مانم چی خر دا محبت دا ارادو یا مزو اے دا یادنو قافلے رازا چلا اے دا یادنو قافلے رازا چلا در کما زب قرار یما خطا تبا قرار در کما راز نغمه د محبتیم چی خمار در کما افکار اور پما بلک بیای ورو ویل افکار اور پما بلک بیای ورو ویل پا اسویلو منی قاب چکا چی دیدار کما اسویلو من قاب چکا چی دیدار در کما زبی قرار یما خطا تبا قرار در کما راز نغمه د محبتیم چی خمار در کما د غونډې اختتام کې په غونډه کې شریکو شاعرانو ملګرو له محترم سلیم راز صاحب سره د یاداشت په طور تصویرونه وایستل د خدای پامان.